عبدالسلام مخاطب ترور تا وسره چارسدی روډ باندې تبدیلی راغلی دا تبدیلی راغلی ضرورا پیټرول لښتا او دیما مولانا صاحب ته چې کوم دی ډیزل کو نه پخپله دی پیټرولی جوړ شول نو دا دا پیټرولیان حکومت ته تبدیلی راغلی دی وخت موږ سي دولا میا کلی کې چې کوم دی موجود یو دا چارسدا روډ باندې چې کوم مل دی وړو اسا ډیرو تر روان یو نو دا ویډیو مې لګاو کړل